لری لری حضور د دې چنډا په بلند ولاړی کې خیری لاړ د شاهانو بادشاهانو کیسه ختم شوه مقبرو په تم نه لګی چې چرته دی قبرونو باندې سپې مدیاز کې کسګي مگر د حاجی محمد امین نوم نه نم جون دے اور خلق قدر کئی کا نہ کئی وجد حضور دے عزت و نامو سے حفاظت دے اللہ میں اقبال سے ندی وی لکھی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں زمائے سچوں سے تقواز دے چل کڑے روڑی زندہ باد زندہ باد عزت مندو صرف اور صرف حضور دا عزت او دا ناموس خبر ادا او پتہ کی بات حضور بالکل با مکمل با پرم نے لبے سارے اللہ اکبر اللہ اکبر